السلام علیکم ورحمۃ الله. د مختصر ویډیو تاسو سره ډسکشن وکوم چې ټایم باکس یا ټایم باکس اپلیکیشن یا ویب سایټ دا مونږه استعمالو څنګه. د دې ډېر زیات فواید دي. په دې کې مونږه فر ویک په ډالرو کې مونږه ارنینګ کولی شو او هغه بیا مونږه پاکستاني کرنسي کې راایستلی شو. د دا لپاره یو څو طریقه کار دي. تاسو زه پریکټیکلی ښیم. دا ویډیو مونږه تقریبا په 3 سیریزو کې چلو. په دې سیریز کې به جنرال انټروډکشن کوو چې دا مونږه په دې کې کار څنګه سٹارټ کوو. جنرال اوورویو وکړو. بیا روان نور ویډیوګانو کې بیا موږ تاسو ته پریکټیکلی ښایو. هر یو سیکشن په دې کې مختلف پروجیکټس پراته وي. سروې پام کې ایډورټایزمنټ یا ویډیوز کتل یا نور کارونه کول هغه تاسو ته موږ پریکټیکلی ښایو. نو نن موږ بحث کوو چې کله موږ لاګین شو په دې کې موږ ته کم کم کارونه په نظر راځي. د هغه اوورویو وکړو. د منی په باره کې موږ بحث کوو چې یاره دې نه موږ پیسې ګټلی شو څنګه به راوباسو او که بالفرض راوباسو نو مینیمم څونه ټارګټ چې هغه ورسي دا موږ رایستی شو. او نور څو یو ټیکنیکل خبرې دي هغه به موږ هم ډسکس کوو. نو ټول ناول د ټایم باکس کوم چې ویب سایټ دی په دې باندې تاسو کار کولی شئ. باقي د دې یو اپلیکیشن هم جوړ کړی دی. دواړه سیم ټو سیم دي. په هغه اپلیکیشن کې د ویب سایټ کولاویږي. خو زه په خپل تاسو ته ریکمنډ کوم چې په کروم براوزر کې په ویب سایټ کې که بالفرض دا کار تاسو کوئ دا به تاسو ډېر اسانه وي. هلته تاسو فیسیلیټي اسانه درکړل کېږي، ریفرش کول وغیره، بیک تلل. نو تاسو په سکرین باندې په نظر راځي www.timebucks.com. دلته تاسو راشئ. دلته تاسو به یوزر نیم پاسورډ به درنه وغواړي. ډایرکټ به لاګین شئ. چې کله لاګین شئ نو څنګه تاسو په سکرین باندې اینئ اوس به موږ راځو په سکرین به تاسو ته پریکټیکلی ښایو چې په دې کې به کار موږ کوو څنګه. موږ مین ویب سایټ ته رالو. ټیک دی جی. ټایم باکس ویب سایټ دی. د خپل یوزر نیم پاسورډ به ولیکئ. بیا به ولیکئ آی ایم ناټ ریبوټ. اوکې چې کله دا کار تاسو کوئ وی پی این آن ساتئ. ځینې وخت دا تصاویر موږ ته ښکاري سیکیورټي دپاره چې یار دا کار تاسو هیومن بینګ کوئ که ریبوټ یې کوئ. نو دی وایي چې یار تاسو ماونټین سلیکټ کوئ چې کوم ځای کې تاسو ته غرونه په نظر راځي. صحیح شو. ضروري نه چې تاسو دا ښکاره شي. بیا هم تاسو دا سلیکټ کوئ کوم کې چې ماونټ په نظر راځي. بیا ویریفای کوئ دا. ټیک ده. لاګین هیر به ووهئ. اچھا جی څنګه چې موږ دلته لاګین شو موږ ته به مختلف والټ په نظر راشي. والټ کې کرنټلی زما 1.217 ډالر پراته دي، بونس وغیره وغیره. ټیک ده. ځکه چې دې کې زه الریډي مخکې راغلی ما پکې لږ کار کړی و. خو انیوی تاسو چې څنګه راشئ دلته کې به تاسو ته ایکسپټ به ښکاري. هغه ما الریډي ایکسپټ کړی دی. هغه به تاسو ایکسپټ کړئ. تاسو ته به $1 په ایډوانس کې دیو درکړي. ټیک ده. دا زمونږ ډیشبورډ دی. په دې ډیشبورډ کې موږ ملټیپل شیزونه موږ ته په نظر راځي. ټول نه اول به تاسو دا کار وکړئ سیټینګ ته به راشئ. که تاسو خپل پروفایل اپډیټ کړی نه وي خپل پروفایل به دلته اپډیټ کړئ. صحیح ده. ما ورکړي نه خپل نوم، ایډرس، ډیټ اف برث، ښه پوره صحیح معلومات ورکړئ. خپل ایریا پوسټل کوډ ورکول پکار دي. تاسو نیټ باندې سرچ کولی شئ. ټیک دی. ښه دا ما وکړو. دې نه بعد موږ خپل تصویر هم دلته اپلوډ کولی شو. پاسورډ بالفرض موږ چینج کول غواړو هغه هم موږ کولی شو. ایمیل هم چینج کولی شو. پیمنټ میتھډ دی تقریبا 5-6 میتھډ باندې پیسې ورکوي. صحیح ده. پاکستان کې چې کوم چلیږي دې باندې به تاسو ته موږ بحث کوو. بینک ته هم دې پیسې رالیږي او دا یو بهترین آپشن دی د ایزي پیسه یا جیس کیش په تھرو باندې موږ ته د پیسې به دې ته رالیږي. دې سره بیا موږ خپل اټیچ کوو. دې باندې موږ ته بیا پیسې میلاویږي. ټیک ده. دا بیا موږ وروسته کوو. دا مختلف آپشن دي. که بالفرض کم آپشن تاسو بیا غواړئ که کرپټو والا څوک یې ټول نه آسان زه دا پریفر کوم. بیټ کوین کې دې هم پیمنټ کوي. پیپال باندې هم پیمنټ کوي وغیره وغیره. ټیک شه. دې خپل یوزر نیم تاسو چیک کولی شئ. پروفایل پکچر او دا تاسو چې کله $10 ته اماونټ ورسي دې کې بیا به راشئ تاسو به خپل ځان ویریفای کړئ. ټیک ده. دا باندې هم بیا یو موږ ویډیو جوړ کړو چې خپل ځان ویریفای کوو څنګه. ټیک شو. اچھا راځو ډیشبورډ ته. دې ډیشبورډ ته تاسو کله راشئ نو په دې کې به تاسو ته دلته تیار کارونه پراته وي. صحیح شو. سروې کول ټولې زیاتې پیسې دی په سروې باندې ورکوي. صحیح ده. کمپلیټ 3 پوش کلیک دا یو کار وبکې پروت وي. په هر ورځ کې به تاسو دا روزانه ډیلی بیس باندې پراته وي. د دې نه علاوه دا موږ تاسو پریکټیکلی یو کار ورته داسې سمري ورته وښیم چې دا موږ کوو څنګه. که بالفرض اوس یو کس وایي چې یاره ماته خو انګلیش دا هر څه په انګلیش کې دا به څنګه کوم دی دا ټرانسلیټ کولی هم شي اردو ته. صحیح شو. دلته کې ما به 3 ډاټ باندې کلیک کړه. ټرانسلیټ باندې مې کلیک کړه. دا انګلیش ته اردو ته ځاړو. صحیح شو. دی نه هر څه موږ په اردو کې هم کولی شو. ټیک دی.
او که بالفرض دې ته چاته په اردو په نظر نه راځي د 3 ډاټ باندې به کلیک کړي او مور لینګویج باندې به کلیک کړي ایون په پښتو کې هم دا ځان ته راړولی شي. صحیح شو؟ زه پښتو ګورم پکې. اوکې دا اوس موږ ته په پښتو کې په نظر راشي. صحیح ده؟ خپل چایس مطابق زه بیرته انګلیش ته وړم. اچھا جی ښه دا خو یو کار دی چې کمپلیټ سروې. دلته کې تاسو چې کله دا کوئ موږ یو سپیشل ویډیو په دې جوړه کړله چې ملټیپل سروې په نظر باندې راځي که نه هغه به تاسو موږ بله ویډیو کې وکړو. دلته کې بس ماته ډېر زیات سروې په نظر راځي او په ډالرو کې دې پیسې ورکړي ښه بهترین پیکیجز دي دا. صحیح شو نه؟ $0.1 $1 لاندې تاسو څومره راځئ تاسو به دې کولی شئ. دا به تاسو ته نه ښکاري. دلته کې اصل کې دې اول ستاسو نه ډیټا علي چې یاره ستا تعلیم څه دی ته دا کار کولی شئ نه شي کولی. په هغه باندې موږ سپریټ ویډیو جوړ کړله تاسو په ډسکرپشن د دې ویډیو کې کتی شئ. ټیک ده؟ ښه بېرته ډیشبورډ ته راځم. یو خو به دا اکټیویټي موږ ته پرته وي. صحیح ده؟ دویم کمپلیټ 3 پوش کلیک. اچھا دا هم یو ټاسک وي په ډیشبورډ باندې به پروت وي تاسو ته. خلک ویټ به وکړو موږ چې کله انټرنیټ سپیډ ستاسو سره تیز وي بیا دا ډېر کویکلی راځي. صحیح ده؟ ما دا اوس لږ ایشو د نیټ. ها پوش کلیک دا تاسو ته نوټیفیکیشن به راځي. صحیح شو؟ ستاسو پر سکرین باندې به په ګنټه کې یو ځل صرف یو نوټیفیکیشن راځي او د دې 0.3 والا 0.7 پر کلیک تاسو هغه اډورټایزمنټ کلیک کړئ نو دونه پیسې تاسو ته راتلی شي. صحیح شو؟ دا ما الریډي اکټیویټ کړی دی. تاسو اکټیویټ به نه دا به تاسو دغه به کوئ. صحیح شو؟ اکټیویټ به کوئ. دا ما الریډي دلته اکټیویټ کړی دی. سکرین انسټرکشن به وګورئ دا به تاسو اکټیویټ کوئ که نه نو په ګنټه کې به تاسو ته یو نوټیفیکیشن بیا راځي. هغه صرف داسې کولاوهئ براوزر نوټیفیکیشن به که نه دلته په نظر باندې سکرین کته کوئ په نظر باندې به دلته تاسو ته راځي د براوزر نوټیفیکیشن به. ټیک ده؟ ښه دا ګایډلاین تاسو وګورئ په اردو کې دا شیز اردو ته واړوئ نو تاسو بیا اندازه وشي چې یاره دا به څنګه کوو مونږ. ښه دویم ډیشبورډ ته بیا راځم. ډیشبورډ کې ماته بل ښیي کمپلیټ 3 سلایډ شو. اچھا دا کولاوه. ښه دې کې تاسو داسې سلایډ شو به ته کولاوي. صحیح شو؟ او په مختلف باندې تاسو مختلف ارنینګ کولی شي. فار ایگزامپل ماته 20 پورې ټو ډے په نننۍ ورځ کې زه 20 دا سلایډ شو کتلی شم. دې لیکلي دي گو ټو 7 پیجز د سلایډ شو. دا فار ایگزامپل یو چیک کوو. اوکې لږ انتظار به وکړو. موږ ته به یو ویبسایټ کولاو شي. په هغه ویبسایټ کې به د یو څه خبرونه یا داسې نور انفارمیشن دا داسې نه یو سلایډ شو کولاو شو. دا به لاندې سکرین ته وګورو خپل انفارمیشن که ګورئ هم کیدای شي نیوز هم کیدای شي مختلف خبرې اترې کیدای شي. صحیح ده؟ دې کې بس وایي تاسو 13 سیکنډ ویټ وکړئ ځکه چې په 10 سیکنډ کې خو موږ دا ټول داسې نشو کتی که نه نو هغوی تاسو لږ انتظار وکړئ. لاندې به راشي دا ځان پړاو کوي ښه مزدار. دا مختلف ورځو کې مختلف راځي. صحیح ده؟ دلته راشي نه یو وشو 1/11 دا به نیکسټ ووهئ. صحیح شو؟ چې نیکسټ ووهئ دا بیا داسې نه 12 سیکنډ 15 سیکنډ به تاسو ویټ وکړئ داسې ایډ به راځي ساري. دا به دلته کې راشي 15 سیکنډ بعد به دلته کې 2 نو هغه دویم به بیا وکړئ. داسې دا سلسله به جاري وي. صحیح ده؟ ښه اوس موږ راځو. دا ما داسې نوټیفیکیشن راغی د میموري ریلیټډ ستا میموري ډکه ده دا به سکیپ کم نو پرابلم. ښه زه اوس بیرته راشم خپل دغه ته ډیشبورډ ته. دغه یو کار و پکې داسې که نه زه اوورویو تاسو در کوم صرف په دې کې کمپلیټ ان افر کله په افر باندې کلیک کوو نو دا نه مختلف افر یې موږ ته راغلي دي. په دې باندې دا ټاسک تاسو کمپلیټ کړئ. فار ایگزامپل زه په دې باندې چې کلیک کوم سروې دا چې بالفرض تاسو دا کمپلیټ نو تاسو دونه سنټ میلاویدی شي. صحیح ده؟ دا فار ایگزامپل که دا پیسې غوټل غواړئ ارن 42.5 سنټ. اوکې دې به تاسو داسې لږ ویټ به وکړئ. دا تاسو په مختلف ورځو باندې مختلف کیدای شي ډیپینډ کوي ستاسو په کوالیفیکیشن او هر څه خو دې خوا د تاسو نه څو تپوسونه کوي دا په انګلیش اردو ته واړوئ دا صرف دغه مطابق پوره کوي دا کنټینیو چې بیا ووهئ تا ته به دې هغه سروې کولی شي. صحیح شو؟ دا بیا تاسو کمپلیټ کوئ. مثال ښه دا داسې اپلیکیشن ډاونلوډ کولی یا اپلیکیشن ریویو کولی مختلف شیزونه کیدای شي. خو بیا به راشو ډیشبورډ ته دوباره ټایم تاسو زه نه ضایع کوم. اټمپ 6 ټاسک دا ځان یو ټاسک دی په دې کې. ښه دا چې تاسو کله کولاو کوئ دا کې تقریبا تاسو $28 پورې ګټلی شئ. دلته کې به اوس راښکاره شي
یو منټ ښایي نه $28 پورې تاسو کتی شئ. څونه ټاسکونه دي؟ 3158 ټاسکونه دي. د دې نه تاسو $28 پورې کتی شئ. صحیح شو. دا لاندې راځئ او د دې ریکوایرمنټ ګورئ. ان دا ویو انسټرکشن کتی شئ. صحیح شو. ویو کتلی شئ داسې او بیا په دې باندې تاسو بیا کار کولی شئ. صحیح ده. دا دنیا کارونه دي. دا څونه تاسو لاندې ځئ یو یو به ته ښکاري. چې کم پیسې زیاتې به کي هغه سلیکټ کوئ ځکه چې د هر یو ځان ځانه قیمتي. ټیک ده. فار ایگزامپل زه یو پکې سلیکټ کوم هسې جاین ایئر ډراپ. دا خو چېرته اپلیکیشن ډاونلوډ کول دي که څه شي دي. مختلف اپرونه تاسو کیدای شي په مختلف ټایمونو کې. صحیح ده. ښه زه پکې هسې یو ښه ګورم که چېرته کولاو شي. دا ساین اپ دا یو سایټ تاسو ته کولاو شي. داسې مثال دا خو بل پکې شی پکې راغی. خیر دی. خو زه تاسو اوورویو در کوم که نه. په دې کې د تاسو مختلف کارونه کولی شئ دغه والا. ښه نیکسټ ویډیو چې بیا موږ کله جوړوو دا خو هغه ډیشبورډ باندې صرف موږ نن ډسکشن وکړو که نه چې په ډیشبورډ کې موږ ته داسې قسم مختلف قسم ټاسکونه پراته دي. د دې نه علاوه تاسو ته بیا موږ سپیشل راځو ارن ته. په دې کې شیزونه پراته دي چې د ارن په ترو باندې موږ کم قسم اکټیویټي کولی شو. ځکه چې زمونږ د دغه ټاسک نه علاوه زیات کارونه په دې ارن کې پراته دي. دا یو څه موږ ته ښکاره شو. سروې راته پکې ښکاره شوه. په سروې کې دنیا سروېګانې پرتې دي. ما چې مخکې ویل چې په دې کې ټولنه زیاتې پیسې کنټینټ کې مختلف کارونه وي، ټاسک کې مختلف کارونه وي او ریپر کې. ښه دا زه وروسته ډیټ کړم. خیر دی. کنټینټ که موږ فرض کولاو کړي نه په دې کې ایډورټایزمنټ سلایډ شو په دې به زه بیا سپیشل بله ویډیو جوړه کړم. صحیح شو. دا ویډیو بیا غټېږي. نو فی الحال تاسو دغه شیزونه مکمل کړئ. په دې کې د یوټیوب ویډیوګانې هم راځي، نور لایکونه هم راځي، سرچینګ هم راځي، ډېر خبرې دي. اوکې امید لرم دا ویډیو ستاسو خوښ شوي او د بلې ویډیو پورې تاسو انتظار وکړئ. تھینک یو ویری مچ.